وید شینواری او انجینر صاحب سوراب تا دا بیتونه ډاله کوم چې بل سکړم خدای اول نه روا کا کراکه هغه مرستر کې رال را کا بل سکړم خدای اول نه روا کا کراکه هغه مرستر کې رال را کا اندخلې لزړن نخلې تر اور بیا لکه د سیګریټ فوکا پاوا کا اندخنې لزړن خلې تر اور بیا لکه دود د سیګریټ فوکا پاوا کا زملنګ یو بلک څه خوشاله ګم کلاس نه راکې د ګوت څو کی راکا ز ملنګ یو بلک څه خوشاله ګم کلاس نه راکې د ګوت څو کی راکا ز چې زی په ماشیر ملک ازلا د شیرونو خا بیرې ځان ته پیدا کا خشایر تکړه شاعر ملګری زړګی در ته بلنه ورکو چې راشي او خپل شاعری راو ستا مثال دغه غوړېدلی ګلاب مننه ستا مثال دغه غوړېدلی ګلاب زما مثال دا رژېدلی ګلاب او کاش خدایه زه ومه د دې په رقم کاش چې نه ما هم جوړېدلی ګلاب او د چامړې هیلې دي په لار کې پرتې د چامړې هیلې دي په لار کې پرتې خدای له چا نه غورځېدلی ګلاب غزل دی چې توره دې وکړه چې د کونډه ځان ته ګډه کړله توره دې وکړه چې د کونډه ځان ته ګډه کړله پښتنه هوره دې بربنډه ځان ته ګډه کړله او سیوه کمال دې وکړو بیا سکال عمرې ته لاړې سیوه کمال دې وکړو بیا سکال عمرې ته لاړې ګنا دې ټوله په یو منډه ځان ته ګډه کړله او زلی ونه ور پسې هاغه کفرستان لازمه زلی ونه ور پسې هاغه کفرستان لازمه تا ما زه وکړی چې د لنډه ځان ته ګډه کړلا زمونږ فکرونه یې په هورو کې مصروف وساتل خلکو دنیا کړل را غونډه ځان ته ګډه کړلا او خان صاحب خدل دنیا نه مزه واخیستل مننه نصرت خان صاحب خدل دنیا نه مزه واخیستلا وړ جنې دی غونډه منډه ځان ته ګډه کړلا او مننه کریمی صاحب خان صاحب خدل دنیا نه مزه واخیستلا وړ جنې دی غونډه منډه ځان ته ګډه کړلا او زړګیا خې خبرې بدې لګې دی را باندې زړګیا خې خبرې بدې لګې دی را باندې خوستا خبره مې په ټنډه ځان ته ګډه کړله دا یو غزل دی ټولو ملګرو ته ډالۍ ما خپلې هیلې ستا راتلو په لارې ښخې کړلې جوړ شوي زخم کې مې بیا نو کارې ښخې کړلې او ما ویل حسنه چې ما ته پکې ځان ښکارا شي راوړي پرویز ما ویل حسنه چې ما ته پکې ځان ښکارا شي ما په همدې وجه د کور هندارې ښخې کړلې او ما ته معلوم دی د بچیانو درد زخه پوهیږم مننه ما ته معلوم دی د بچیانو درد زخه پوهیږم ژوندۍ غزلې مې په څو وارې ښخې کړلې او ستا د لاس نخې مې په پاکه خاوره وسېزلې صافه ستا د لاس نخې مې په پاکه خاوره وسېزلې او بیا مې بیرته د هغې ځای خاورې ښخې کړلې مننه ستا د لاس نخې مې په پاکه خاوره وسېزلې ستا د لاس نخې مې په پاکه خاوره وسېزلې او بیا مې بیرته د هغې ځای خاورې ښخې کړلې او زما د سختې ورځې یار زما د سر بالا خو ما به د دې په پیڅکه اوښکو دارې ښخې کړلې او زه په لورګانو خفه نه یمه زړګیه مړه خفه په دې یمه چې ما بیمارې ښخې کړلې مننه ژوندی اوس زه په لورګانو خفه نه یمه زړګیه مړه خفه په دې یمه
چې ما بیماری خخې کړلې او نه نه داسې نه ده چې غم نه لرم ژوند سره دوکه کوم او خاندم. ډېره زیاته مننه زړګی صاحب، خپلې غزلې وې، خوند دې وکړو.